خوستا په بدنامۍ یریګم مال په خپل بي وسای باندې ارمان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جنۍ باندې تیریا چې جیبونو کې پیسې را سره نشته د یارانو رابطې را سره نشته ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته خبره مې د خدای سره روانه ده دغې هسې بانې کوم چې دې له ځم هغې له ځمه زه به تر څو پورې دې بندې دروازې له ځمه ته کور ته ورشه ستا ډولۍ له به اوس خلک راځي ناوخته کېږي زه به خپلې جنازې له عشق بیخي کړم خراب په سپینه ږیره رانه پاتې شو محراب په سپینه ږیره د وایز او د زاید د لاس آزاد وي ما اغستې دی رباب په سپینه ږیره او په تېر عمر مې یو ښکلي له زړه ورکړو لګومه تور غذا په سپینه ږیره او دغه اخري یو څو شعرونه چې دومره غریب هم چې ګنډلو له ایستنه نه وه وقار ته دې ډالۍ وي دغه شعرونه چې دومره غریب هم چې ګنډلو له ایستنه نه وه او بلا مو د زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم پازغي وباسم او قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه څه بلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دما وکړله او د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې کدې ته هم واپس راغلمه په دې خبره چې د مور رضا بخښنه ده ډېره مننه مونږ چې وګورم داسې نو مونږ ته هم پته لګي چې تاسو څه غواړئ خو ځینې ټایم کې به مونږ هم ګزاره کوو تاسو به هم ګزاره کوئ ستا غم مې د زړه یار دی او ستا درد مې د سینې یار دی خو دا غربت مې هم د ډېرې زمانې یار دی سحر د چرسو ډک سرنګټه او ماښام د بنګو کنډول دا یو مې دروازې دی او دا بل مې د شپې یار دی تاسو خفه کېږئ ما زه ورسره ټوکې کوم ستاسو به امام یو خو زما د میخانې یار دی په دې ټورنمنټ ټاپ سکورر عباس تفاظ کومه چې راشي او خپله ټرافي د اختر باچانه والي اختر باچا